السلام عليكم ملګرو، زه يم فقير محمد. تاسو ګوري ارګانيك فود چینل. نن یو ځل بیا تاسو په خدمت کې حاضر شوی یو. نن به موږ جوړو د چڼې او د میوې پولاو. او زموږ سره دی محمد خلیفه، او دا چې ده نو دا شپا نور ده، دوی د سکول نه راله ده. دوی د سکول نه راله له دوی وایي مونږ هم ستا سره هیلپ کوو د چڼې د دې پولاو په پخولو کې. مای راځي ملګرو، ستاسو ټیم نه ضایع کوو، راځئ چې بسم الله کو. Thank you.
څنګه تار اوس ملګرو ته وینم که چې دا چینل سبسکرایب کړي او لایک یې کړي. ښه ټیک ده. Auto a cuidar.